حصول المسمى في الذهن لازمي لحصول لمعنى موجود له في الذهن حصول لدى خارج في الذهن يعني دلالة التزامي تعريف داسي اوقات بين اخذ شامل و بين عام خارج دي ودلالة التزامي دي توي إذا أمر خارجي اگر کومه معنا چې خارج وي د معنا موجود له نه هغه پتا چې حیثیت دروي چې تصور د معنا موجود له په ذهن کې وکي نو حصول د خارج وسره علی الفور راځي مطلب دا دی چې دا حصول د معنا موجود له مستلزم حصول د خارج لره ممتنع انفکاک د خارج د تصور زمانہ موجود له نه دای د دلالت التزامی تعریف وکړه خارج پکې په داسې حیثیت سره چې د حصول لمعنی موجود له په ذهن کې لازمي حصول د خارج په ذهن یعنی امتناع الانفکاکی حصول د موجود له نه انفکاک د خارج باطلی وجود ذهنی کی جو حصول موضوع له په ذهن کې کینو علی الفور حصول خارج په ذهن کې راځي تصور د موضوع له مستلزم تصور د خارج لره انفکاک نه او دا معنا د لزوم بین د معنا الاخص دلالت التزامی منحصر ده ولزومی بیان بالمعنی الاخص کی نماتن چې په متن کې دا کوم مثال خولې لغه دې کې خو په د باندې بیا د دلالت التزامی تعریف نه صادق دي ولی د مثال خی دلالت انسان په قابل العلم او په صنعت الكتابه د انسان خپل معنا موضوع له حیوان ناطق دی په تصور د حیوان ناطق سره تصور قابل علم د صنعت الكتابت نه راځي دا راځي بعد التعامل سره قرائن دې کې د دلالت التزامی معنا نه موجوده دا مثال چې ماتن خول نه نه دي وليس يلزم لازمي بحصول حيوان ناطق نفذين يا معنا موجود له د انسان حصول قابلیت العلم حصول قابلیت علم پدې دي دا کله راځي یعنی مجرد تصور د معنا موجود له مستلزم نه تصور د خارج ده بلکې اله بکیږي چې بیان عام ده چې تصور د معنا موجود له د انسانو کې حیوان ناطق دي او تصور د خارج سره مو کې قابل علم صنعت الكتابت نو بعد دا غینه عقل جذب بدون کوي مخکینه یو غوړي د معترض دا خیال لري چې تعریف د دلالت التزامی شامل له بیان خاص بیان عام ته خارج دي هغه ته دلالت التزامی نشي ویل د شرط نشته یو غوړي د په دلالت التزامی کې معتبرې بیان خاص چې کوم ځای کې لزومي بیان د معنی العام نه هغه ته دلالت التزامی نه وي دا معترض د په خدشین خبره نماتن اپلائی کور روان چې تا خو د دلالت التزامی مثال خولې قابل العلم صنعت الكتابت او دا سره دلالت التزامی نه دی د تطبیق د مثال د ممثل سره نه دی ونشو او په مسله کې تطبیق ضروري چې مثال به د افراد د ممثل نه اعتراض په وکړه بنام سره جواب کوي خدا جواب ضعیف جواب دی ښه زه به درته جواب وکړم قوي جواب یعنی زه جواب تسلیمي وکړم چې زمانم چې معتبر په دلالت التزامی کې لزومی ذهنی بیان بالمعنى الاخص دی دغه معتبر کړل منطقيانو او بیان اخص موجود دی په یو مثال کې
هغه مثال پکار دی یا دلالت العام علی البصر دی هلته کې لزوم ذهني بیان بالمعنی الاخص شته او دلالت التزامي شته نو دغه مثال ماتن ده پکارو او دې ماتن چې کوم مثال خول دا د بیان عام خول او بیان عام لزوم بیان عام چې دا معتبر عند المنطقین نه دی چې دا مثال د دلالت التزامي خول نه د لازمي معتبر نه دی خول کوم لازم معتبر کړی دی منطقیانو او لازمي اخص هذا اعظم مثال خول نو دا مثال د لازمي معتبر نه دی خول چې کوم لزوم معتبر دی او هغه مثال پکار دی دا غنه دی راوړي دا مثال خول دی د لازمي غیر معتبر نو قلنا نعم من المعتبر عندهم معتبر پنځ منطقيانو واللزوم البين بالمعنى الاخص هغه کوم دی دا مبني کې خبرې خلاصې کړې دی وزن الذي هو عبارة هغه عبارت دی اما ذکر یا اما ذکر لها غشینه چې ذکر شعر او منطقيانو ذکر کړل هغه دار چې مجرد تصور د ملزومو کې د تصور د لازم سره په خپل راځي او عقل جزم ملزوم کې چې هغه ته امتناع او انفکاک کوي چې د تصور د معنا موضوع له نه تصور د خارج لازم منفک کېدل ممتنع دا غي معنا دا چې تصور د معنا موضوع له کې دا ملزوم یا حصول د خارج سره لازم د لازم جمع کول سره نجزم ذکر لزوم معتبره دی او دا په انسان او په قابل العلم سنت الكتابت کې نشته نو ماتن چې په متن کې مثال خوله دی نو د لازم غیر معتبر مثال خوله ان د مطلق لازم مثال خوله د مطلق لزوم معتبر وی کړي نو ایمانم چې معتبر عندهم هو اللزوم البين بالمعنى الاخص چې هغه عبارت دی اما له غشینه ذکره چې مخکې ذکر کړی شو چې مخکې ذکر شو هغه یو کړي چې لازمي دي د حصول مسمانه په ذهن کې حصوله فيه اقع الا لكن دون خبر ان هذا المثال ليس للازم المعتبر عندهم دا مثال د لازم معتبر عند المنطقين نه دی بل للازم المطلق مثال د لازم مطلق دی من غیر نظر دی پکې نظر نه دی کړی لحاظ نه دی کړی اعتبار ده دا منم چې معتبر په دلالت التزامي کې لزوم ذهني بیان بالمعنى الاخص هغه دقه تصور د موضوع له مستلزم تصور د خارج له امتناع الانفكاك في التصوري او ماتن چې په متن کې مثال خول نو دغه لازم معتبره مثال نه له خوله د بین عام مثال خول او بین عام معتبر نه له دا مثال د لازمي مطلق خول چې معتبر وي او کني لهدا اعتبار به نه دی و مجيب په خدل شین خرواچو چې معتبر یو لزوم دی داغه مثال وکړي او ته په مثال کې پیش کړی لازمي غیر معتبر دا څنګه جواب کوي یعنی کوي تاغوجي ملا به ومني دا خبره چې معتبر عند المنطقين لزوم اخذ دا به ومني او پس د منلو نه بیا د لازمي اخذ مثال نه کوي هغه معتبر دی د لازمي مطلق مثال به خي او لزوم مطلق معتبر نه دی دا دې څه جواب دی دا خو تطبیق المثال بالممثل ونشو کوي ممثل چې دی لزومي اخص دی او دې په مثال کې خی لزومي عام مثال د لازمي عام
جواب هیڅ جواب نه دی خو لیکن موږ به ورله پرتوب جوړ کړو چې لکه منمه چې معتبر لزومي اخص دی خو د لازمي اخص مثال دلته کې ونښو ماتن دلته کې د لازمي اخص مثال ونښو خو دا نه چې د لازمي اخص مثال نه دی خو بل ځای کې بیا خول دی او د لازمي مطلق مثال دلته کې وښو ولې ځکه دا لازمي مطلق عام دی او لازمي اخص چې دی لزومي مطلق چې دی دا عام دی او لزومي اخص چې دی دا خاص او معرفت ته خاص من حیثیه خاص موقوف وي په معرفت ته عام پوه شي دا غټ قانون دی لکه انسان خاص دی او حیوان عام دی نو ته به انسان هله پېژنې مولا چې حیوان مخکې وپېژنې ولې ځکه معرفت الخاص موقوفه په معرفت العام دی ځکه دا خاص د عام جزي جز او معرفت د کل موقوف په معرفت د جز یو سړی به انسان هله پېژني چې د حیوان وپېژني ځکه حیوان جز د انسان دی حیوان عام دی انسان خاص نو ممثل خو دلته کې ټیک ته ما ومانه چې ممثل دلته کې لزومي اخص دی او ماتن په متن کې خو مثال د لازمي عام ځکه که د عام مثال ځکه خو چې ته لزومي عام وپېژنې نو لزومي اخص دی بیا په ضمن کې پېژنې ځکه معرفت ته خاص موقوف معرفت ته عام نو دلته کې دپاره د دقیق ضرورت د لزومي عام مثال خو لحاظ اعتبار یې ونه کړو او که ته وایې چې ده خو بیا د لازمي اخص مثال نه دی خولی وایي د خولی دی ماتن خولی دی په نورو کتابونو کې د ماتن د ساګوجي ملا څه یوازې دا کتاب خو نه دی نور ډېر کتابونه په منطق کې کړي او په نورو کتابونو کې د دواړه مثالونه پیش کړي د دلالت التزامي دوه مثاله په نورو ځینو کې پیش کړي دوه مثاله یو مثال پیش کړل ک دلالت العام علی البصر او بل مثال پیش کړل ک دلالت الانسان علی الحيوان الناطق ک دلالت الانسان علی قابل العلم وصنعت الكتابه د ډېر کتابونه دي او د قرائنو نه معلومه ده چې په بل یو کتاب کې ساګوجي مولا د دلالت التزامي دوه مثال خولي او یو مثال مقدم کړ دی په بل دا ماتن صاحب خبره دا ماتن چې کله میزغلط میزان المنطق دی او دې میزان منطق مولا په نورو ځینو کې په نورو کتابونو خپلو کې د ډېر کتابونو مصنفه دي هغې کې د دلالت التزامي دوه مثال خولی دي یو مثال خلی خو یو مقدم کړلی په بل یو د لازمي عام مثال خولی او بل د لازمي اخص مثال خولی او د لازمي عام دا مثال مقدم کړلی په لازمي اخص باندې نو داسې ویلي دي چې دلالت التزامي ومثاله كدلالة الإنسان على قابل العلم وصنعة الكتابة دا عام مثال او بیا یې پسې عطف کړی او كدلالة الأعم على البصر دا چې عطف دا اول مثال چې وخو دا د لازمي عام وخو خدای مقدم او وروسته بیا مثال د لازمي اخص وخو كدلالة الأعم على البصر دا د لازمي اخص وخو دغه دی کې د لازمي عام مثال مقدم کړی په لازمي اخص باندې دا ولې که معرفت ته خاص موقوف وي په معرفت ته د دغه عباراتو نه دا معلومه شوه چې په دلالت التزامي کې درې مذهبونه دي
یو مذهب وایي چې خصوصیت د لزوم اخص، شرط فقط لزوم اخص دی، معتبر لزوم اخص دی. بله فرقه وایي چې شرط په دلالت التزامي کې فقط لزوم اعم دی. او درېمه فرقه وایي لکه دا مختاره د میز سند هم دی او د هغه هم دی د میزان المنطق چې مطلق لزوم دی، لزوم اخصی که لزوم اعمی. خبره پوه مطلق لزوم لکه میز آوی. او د دې وجه نه چې مطلق لزوم شو، نو مطلق لزوم خو دو فرد لري، دو حصې لري، یو لزوم اخص او بل لزوم عام. ځکه په نورو کتابونو کې د دوه مثاله خولی دي، یو مثال د لازم اخص عام هغه مقدم کړ، بل مثال د لازم اخص د کله د معتبر پنځه د پنځه معتبر لزومي مطلق. نو ته چې دا جواب کوي دا د هیڅ جواب نه دی. دا د ممثل لزوم معتبره دی، او مثال چې بیا ښیي نو په لزوم عام سره ښیي. دا مثال د لازم معتبره نه دی، مثال د لازم معتبره نه دی، خو بیا تطبیق د مثال د ممثل سره ونه شو، تطبیق خو ضروري. دا جواب نه دی، جواب هم دقه دی چې معتبر په دلالت التزامي کې د ده په نسبت باندې لزومي مطلق دی. چې مطلق لزوم شو نو ممثل مطلق لزوم شو، دو مثال اول پکار دي. دلته کې د لازم عام مثال خو معتبر دی، دا نه چې نه معتبر، لزوم عام معتبر که دی مطلق معتبر. او په بل ځای کې بیا دواړه مثالونه خو د اتمام یې وکړه. دا جواب ضعیف دی، دا هیڅ جواب دی، ځکه دا پکې کمزوري ده ښه چې تطبیق المثال بالممثل ضروري هم نه راځي. یو جواب پکې بل هم کوي، هغه دقه دی که نه ګوره. او یقال چې مصنف بنل کلام بنا کړلی کلام الا پدې خبره چې ان المعتبر في الدلاله الالتزاميه هو اللزوم البين بالمعنى العام. یعنی خبره دا ده چې دا میزان المنطق ښه سړی دی، د متأخرین علما هم نه خفه کوي او متقدمین علما هم نه خفه کوي. په دې لزومي ذهني بیان کې، په لزومي ذهني کې په دلالت التزامي کې لزومي ذهني شرط دی. نو کوم لزوم شرط؟ په دې کې د متقدمین علما او د متأخرین علما اختلاف دی. متقدمین علما وایي چې معتبر او شرط په دلالت التزامي کې لزومي ذهني بیان بالمعنى الاخص دی. د دې په نسبت باندې بیا مثال د دلالت التزامي دلالت الانسان عقل اکابر العلم و صنعت الكتابت نشي کی. او دیم مذهب د متأخرین وایي چې معتبر په دلالت التزامي کې لزومي ذهني بیان بالمعنى العام دی. دغه معتبر شو، نو دی به بیا چې دا کوم مثال ښیي دلالت الانسان على کابر العلم و صنعت الكتابت، نو بیا دا مثال صحیح کېږي. او دی هغه میزان المنطق مولا دواړه فرقې دي خفه کړي. وی مطلق لزوم دی، د مطلق لزوم دو فرد دی، یو بیان اخص بل عام. نو د دې وجې نه دواړه خفه نه کړه، نو د هر یو مثال یې راوړلی خپلو کتابونو.
نو په دې کتاب کې مثال راوړ د بیان عام او په نورو کتابونو کې مثالونه د خاص هم راوړو. نو دلته کې د مذهب د متأخرینو خوښ که د متأخرینو مذهب چې کومو کتابونو کې د بیان خاص مثال خو نو هلته کې هغه مذهب د متقدمینو خوښ که. دی په دې مسله کې خپله صاحب تحقیق ځان ونه ګرځو. یو ځای کتابیداري د متقدمینو وکړه او بل ځای کتابیداري د متأخرینو وکړه، نو دواړه خوشحاله کړو. دا ښه خبره هم ده، علما خفه کول نه دي پکار. او یو کار چې مصنف بنل کلام دلته کې کلام بنا کړل، هر ځای کې نه، لکه بل ځای کې د مثال د بیان خاص هم ښولی چې معتبر په دلالت التزامي کې هو اللزوم البین بالمعنى العام. او دا چا ویلي كما ذهب إليه الإمام وكثير من المتأخرين وهو متحقق بين الإنسان وقابل العلم. او دا خبره چا کړه د ځانه کوي توجیه د کلام د غیب ما لا اذا قیلو وینا هکذا قالو دارنګ دي علما ویلي. اوس د دې شارع صاحب نه چا تاسو کو چې ستا خپل رائے سره دا خو تعالی ماتن خبرې وکړي. تا نه تاسو کوم ما شارع بدل میزان مولا چې بعضې خلک په دلالت التزامي کې بین خاص شرط کوي او بعضې بین عام شرط کوي. په دې دواړو مذهبینو کې ستا مختاره کوم مذهب والاولا غوره خبره دا ده ان یقال چې ماتن ویلی دی که دلالت العام علی البصر. دا مثال خو که ماتن خولی دی. ولې ځکه دا مختاره کړه چې معتبر په دلالت التزامي کې لزوم ذهني بین بالمعنى الاخص دی. د بین اخص مثال چې دی په دلالت العام علی البصر سره ادا کېږي، دلالت الانسان على قابل العلم و صنعت الكتابت سره نه حاصلېږي. نو غوره خبره ده. وقت قیل او ویلی شي دي چا بل چا ویل دي قیله ویل دي. الاولا غوره ده را یقال چې د ویلی دی که دلالت الاثنين على الزوجیت، چې دلالت الاثنين على الزوجیت دا مثال خوله وی نو دا غوره که دا ولې ځکه دې کې اشاره لزوم ذهني بین بالمعنى الاخص سره و هغه لزوم ذهني سره چې جمع شي د لزوم خارجي سره. داسې لزوم ذهني وي د لزوم خارجي سره جمع. لکه د درس ویلې وی چې دلالت الاثنين على الزوجیت دا ډېره غوره وه. ولې ځکه دې کې هغه لزوم ذهني بین بالمعنى الاخص هم شته او لزوم خارجي هم شته. دا کامل لزوم د دې قیله کول نقل کولې د دې کې بین اخص ته اشاره شوه چې دا غوره او دې کې بین اخص شته خو سره د لزوم خارجي. دا اثنين چې دلالت کوي په زوجیت باندې دا اثنين چې دلالت په زوجیت کوي دا لزومي اخص نه دی، دا عام دی. چا ویل چې غوره دا و چې دا عام مثال خولی لکه چې ته مجرد تصور د اثنين وکړې د ځین سبقیت زوجیت ته نه کوي. ډېر خلک تصور د اثنين کوي د زوجیت په سره په ذهن کې نه راځي علی الفور. د 200 روپو تصور خلک کوي که نه. بعضې خلک ډېر ناچاره غریبانان هغه وایي چې دا 200 روپۍ هم ډېر لوی شی دی 200 سره هم نه که دا خدای راکړي نو د 200 تصور کوي د زوجیت سره نه کوي هغه ورسره نه راځي. زوجیت څه ته وایي؟ انقسام دی. بعضې خلک کوي 200 روپۍ ووایه دا خو هېڅ شی دی د 2 لکو تصور کوي که 2 لکه رالي نو ښه وایي. څوک د 2 کروړو کوي
څوک ته دو اربو کربو کوي خو زوجیت په ذهن کې نه راګرځي نو دا اثنين ملزوم دي زوجیت سره لازم دي خدا په کوم لزوم باندې دا په لزوم ذهني بیان بالمعنى العام باندې مجرد تصور د ملزوم نه کافي کېږي د پاس تصور د لازم او عقل جزم باللزوم نه کوي تصور د دواړو ته ضرورت دی چې دواړه جمع شي نو بعد د هغې نه به عقل جزم باللزوم کوي دا مثال د بیان عام دی چا ویلي چې غوره دا وه چې د بیان عام خوری دا د خلکو په خپل کور کې فرقونه دي چا ویلي چې د اخص مثال یې خوری وی دا به غوره څوک چې د عام مثال یې خوری وی نو دا به غوره اشاره ټول په قیله سره ذکر کړه اشاره دې خبرې ته وکړه چې قیله دا صيغه تمریز ده په دې کې اشاره ضعف دی دا ټول خبرې ضعیفې دي لکه د مختار مذهب د میر سید سند او د محققینو د هغوی معتبر په دلالت التزام کې چې مطلق لزوم د خصوصیت احدهما نه دی مطلق لزوم د خصوصیت احدهما نه دی لہذا لدی وجنه دواړه مثالونه پکار دي یو ته اولا ویل نه دي ځکه دا په شمول تمریز سره ذکر کړل دا مذهبونه احتمالات په صغیر تمریز سره اوس یو سایره سوال کوي دا ولا اشترطو د هغه سوال جواب دی چلکتا هو خبره په دلالت التزامی کې د لزوم شرط کو او لزوم دو قسمه ده په مابین د شیئینو کې یو لزوم خارجي دی او بل لزوم ذهني دی لزوم ذهني لزوم تصوري دی تصور د احد الشیئین په ذهن کې وکړي د تصور د آخر سره راځي په ذهن د تصور د احد الشیئین په ذهن کې مستلزمي تصور د شی آخر لره په ذهن لکه تصور د اب په ذهن کې مستلزم د تصور د ابن لره لکه دا د امور متضاعفونه دي او تصور د احد المتضاعفین بدون الاخر نه کېږي دویم لزوم خارجي دی لزوم خارجي د لزوم ذهني سره په تعریف کې جدا دی هغه دې ته وایي چې تصور وجود د احد الشیئین په خارج کې من تحت بالاثار وجود د احد الشیئین په خارج کې من حیثیت بالاثار نه منفک کېږي د وجود د آخر یو شی په خارج کې موجود شي نو وجود خارجي ملزوم شي د بل شي وجود په خارج کې اوسر لازم شي د دې ته بیا لزوم په وجود خارجي کې وایي دا وجود خارجي دی لزوم خارجي نو د ماتن صاحب په دلالت التزامی کې لزوم ذهني شرط کا او لزوم خارجي ته تعرض نه کا دا ولې لزوم خارجي به هم څه بحث کړو چې لزوم خارجي په دلالت التزامی کې شرط دی کنه هغه ته ځکه تعرض نه کا چې هغه شرط نه دی ځکه ماتن تعرض لزوم خارجي ته ولکه هغه هیڅ بحث نه خو لزوم ذهني بحث یې وکړ لزوم خارجي پکې پرېښو ځکه هغه شرط نه وکړ ولا يشترط في الدلالة الالتزامية اللزوم الخارجي او شرط نه دی په دلالت التزامي کې لزوم خارجي چې شرط نه وزاغه بیان ته تاجه ځکه ماتن بحث لزوم ذهني وکړه ځکه دا شرط په دلالت التزامي کې او بحث لزوم خارجي پرېښو ځکه هغه شرط نه مقصود نه د خروج د مقصود نه غیر مقصود ته دا لایق نه دي شان نو
اوس دا لزوم خارجي ولې شرط نه دی په دې دلیل وایي که لزوم خارجي شرط وی نه دی نو نه به متحقق کېده دلالت التزامي بي د لزوم خارجي لكن تعریف باطل دی نه وجود د دلالت التزامي دي د لزوم خارجي نه باطل نه مقدم مثل شو چې اشتراط د لزوم خارجي وزي قياس کې یو وجه د ملازمي او بل دلیل لبطلان التالي وجه د ملازمي داره که په دلالت التزامي کې لزوم خارجي شرط وي نه به متحقق کېده دلالت التزامي بي د لزوم خارجي نه وایي ولې ځکه چې وجود د مشروط بدون الشرط باطلي ځکه دا شرط موقوف علیه د وجود د مشروطي چې شرط نه وي دا د مشروط وجود باطلي مشروط هسې راتلی نه شي دا وجه د ملازمي او دلیل د بطلان التالي چې هغه نه وجود د لزوم خارجي دی وجود د دلالت التزامي دی بي د لزوم خارجي نه دا موجود دی زه به درته وښیم لکه دلالت د عامې شو په بصر باندې دا دلالت التزامي دی او لزوم خارجي پکې نشته صرف لزوم ذهني لکه د عامې د بصر په منځ کې لزوم په خارج کې چرته که لزوم په خارج کې وي نو چرته چې په یو شي کې عامې موجوده وي په خارج کې نو د هغه سره به بصر په خارج کې موجود په هماخه د کوڅې کې عامې په خارج کې موجوده ده او بصر په خارج کې ورسره نه دی موجود ولې که بصر سره په خارج کې موجود شي لازم بشي کون د شخص واحده په خارج کې هم اعما هم بصير ولا يشترط في الدلالة الالتزامية اللزوم الخارجي لتحقق الدلالة الالتزامية إذا كان متحقق بالدلالة الالتزامية بدون اللزوم الخارجي كما في العام أسئلة وسائل سؤالكم دا جواب السؤال لجملة معترضة لکه چې دا بحث چې کومو د لزوم ذهني دی او لزوم خارجي ورسره هم په ضمن کې ذکر کړه چې دا شرط نه دی په سبیلې د جملې معترضې سره د جمله معترضه واقعي په جواب د سوال سائل یو سائل سوال وکړ چې په مابین د لزوم ذهني او د خارجي کې کوم نسبت د نصب اربعونه دا نسبت تپوس ذکر کړي چې وضاحت ته قسمین راشي د لزوم ذهني او د خارجي په منځ کې امتیاز کامل راشي د یو بل نه جدا شي نو موږ به دا پیژنو بیا چې دا دلالت التزامي دی لزوم ذهني پکې او نشته خارجي دا امتیاز خو ضروري دی که نه په امثله د دې وجه نه سائل سوال وکړ چې په مابین د لزوم ذهني د خارجي کې کوم نسبت دی چې په دې نسبت سره د دې د یو بل نه امتیاز تام راشي نو مجيب ولا جواب ورکړ چې په مابین د لزوم ذهني او د خارجي کې عموم و خصوص من وجهنا عموم خصوص من وجهنا وکیل او چا ویلی دي بين اللزوم الذهني والخارجي فما بين اللزوم الذهني والخارجي كعموم خصوص من وجه عموم خصوص من وجه عموم خصوص من وجه تاسو پیژنئ د هرو دوه سيزونو په منځ کې چې کلیه ني د لزوم خارجي هم کلی دی او لزوم ذهني هم کلی دی لابد وي یو نسبت من النسب الاربعه دې کې به یو نسبت د نسب اربعه وي یا به نسبت تباین کلی وي یا به نسبت مساواتی مشترازی یا به نسبت عموم خصوص من وجه وي یا به نسبت عموم خصوص مطلق نو دارنګې په مابین د لزوم خارجي او د ذهني کې کوم نسبت دی نوې نسبت عموم خصوص من وجه په عموم خصوص من وجه کې دا قانون دی
چې هر یو په نسبت سره بل ته عام من وجه او خاص من وجه ځکه دې کې ماده د اجتماع ومي ماده د افتراق ومي دې مادې د اجتماع ته چې واخلي نو دا یو په نسبت سره بل ته خاص دي او چې دې ته وګورو چې هر یو د بل نه ځانه موجودي نو هغه ته عام نه هر یو په نسبت سره بل ته من وجه خاص هم دی او من وجه عام هم دی په اعتبار د مادې د اجتماع سره خاص او په اعتبار د مادې د افتراق سره عام دی دغه ته مخصوص من وجه او دا درې مادې غواړي یو ماده د اجتماع او دو ماده د افتراق جانب لکه حیوان ابیض چې والی حیوان هم کولی دی ابیض هم کولی دی په یو ماده کې جمع کېږي یو شی به حیوان وي ابیض به وي لکه سپینه غوا حیوان هم دی ابیض هم دی په دې ماده د اجتماع کې به صادق کېږي موجبتین جزئیتین د جانبین نو وایي به بعض الابیض حیوان و بعض الحیوان و بعض الابیض حیوان و بعض الحیوان ابیض او په ماده تیب د اشتراک کې به سالقي سالبتین جزئیت نه مثال حیوان بومي ابیض بومي لکه سپینه غوا ابیض به په صادق حیوان به پې نه وي لکه سپینه ګټه او ابیض به په صادق حیوان به په صادق ابیض به پې نه وي حیوان به په صادق ابیض به پې نه وي صادق لکه توره غوا شو حیوان چې صادق دی ابیض پې نه دی لکه علت د حمل د مشتق کې هم د مبدي مبدا به پورې نه کوي دا ابیض والدقه په مابین د لزوم خارجي بین شیئین د لزوم ذهني بین شیئین په منځ کې نسبت د عموم د خصوص من وجه هلکه په کوم ځای کې به راته وښیه چې د دوه څیزونو په منځ کې لزوم ذهني وي او خارجي وي وی لکه زوجیت او اثنین دا زوجیت چې دی دا لازم دی د اثنینو سره هم په ذهن کې دی خو دې کې کوم لزوم دی لزوم ذهني بیان بالمعنی العام دی دا زوجیت چې دی دا لازم دی د اثنینو سره په ذهن کې چې ته تصور د اثنینو کې د نفس تصور د اثنینو د زوجیت سره په ذهن کې راځي که تصور د اثنینو مستلزم دی تصور د زوجیت له لزوم ذهني شو لزوم ذهني دې ته و چې د یو تصور کوي د بل تصور سره راځي د تصور د اثنینو سره په ذهن کې تصور د زوجیت راځي دا چې جمع کې نه عقل جزم دي لزوم او لزوم خارجي هم دی ځکه اثنین په خارج کې چې موجود شي نو د زوجیت نه خالي نه منفک زوجیت و انقسام للمتساویین ته اثنین چې په خارج کې موجود شي نو انقسام متساویین ته کېږي ځکه چې 2 روپۍ د سړی یو راواخلي یو کیلو ورکړي یو بل نو انقسام دې کې وکړه که نه متساویینو ته وشو دا سره خو مجموعه له 2 روپو اجتماعهما في الزوجية والاثنين وافتراق الذهني عن الخارجي وجدا كيږي ذهني د خارجينا ماذا افتراقي خير طرف د لزوم ذهني نه خارجي ته البصر للعام لك بصر والا په نسبت سره عام دا بصر د عام سره لازم دی خدا په وجود تصوري کې دی چې تصور د عامې کوي په ذهن کې نه تصور د بصر سره راځي دا لزوم ذهني بیان بالمعنی اخص دی چې نفس تصور د عامې کوي مجرد تصور د تصور د بصر سره په خپل راځي او عقل جزم دی د عامې نسبت د بصر نسبت فی البصر للعام د بصر لزوم د عام سره په وجود تصوري کې دی
دا لزوم ذهني شته فقط خو به د خارجي نه په خارج کې د عامې او د بصر لزوم نشته ولې که د عامې او د بصر په منځ کې لزوم خارجي دی په عامه کې عامې موجوده ده د بصر به سره موجود په عامه کې په خارج کې عامې شته او بصر سره نشته ولې که بصر د عامې سره په عامه کې فی الخارج جمع شي نو لازم بشي کون د شخص واحده په خارج کې عامه هم بشي په استعمال متقابلین براشي په وجود خارجي کې استراق د خارجي د ذهني نه استراق د ذهني د خارجي نه په بصر کې دی لالي اوس ماده استراقي د طرفه د لزوم خارجي نه ذهني ته چې خارجي لزوم به وي او ذهني به نه واستراق الخارجي عن الذهني في خواص النباتات فخاصو د نباتاتو کې کوم خاصې د نباتات وي ګیاګانو ته او خاصې د نباتاتو هغه اوصاف دي چې خاص دي په نباتاتو پورې لا یوجد فی غیر النباتات چې هغه خواص مخفي دي پټ دي علی اکثر البریات په اکثرو خلکو التي دس خواص لا تظهر چې نه ظاهرېږي الا بعد التجارب الكثيرة مگر پس ډېر تجربونه ما امعان النظر سره د جوهر نظر سمانه د نباتاتو کې اوصاف خاصه دي خاصه د شي ته وي ما یوجد فيه ولا یوجد فی غیره نباتات چې ګیاګانې په هغه ګیاګانو کې خواص دي اوصاف خاصه دي او هغه خواص اوصاف خاصه لکه په سکمونیا کې خاصه د سکمونیا سره واستخاص اسهال الصفراء دغه خاصه خفیده په ډېرو خلکو او خلک یې اله معلوموي چې ډېرې تجربې وکړي او جوهر نظر وکړي نو دې ته دا پته ولګي چې په دې نبات پورې دا صفت خاص لکه اسهال صفرا چې خاص دی په سکمونیا پورې دا سکمونیا څه شی سکمونیا یو بوټی جمال کوټه ورته په پښتو کې بنوي دا خلک کریم او ذاتي هم په دې غرونو کې کېږي او کریم هم په کرم کېږي تو خو نشته دا حکیمان چې دي سنداسیان کریم دا بوټی چې وشي او غټ شي پاڼې وکړي بیا د دې پاڼې وشو کوي وچی کی بیا یې وړکي دا ډېر سخت زهر دی چې څوک یې وخوري دستي سړی وایي بیا پکې څه نور څیزونه هم واچوي لږ والي د دې هغه شدت او تیزي کمه کړي نو ګولۍ ته جوړې کړي هغې ته بیا د جمال کوټې جاړه ګولۍ وي او دا موسیلې د صفرا دي په دې ګېډه کې د انسان په معده کې 4 څیزونه پراته دي 4 کټوټۍ غوندې یوې کې سودا پرته ده او بله کې صفرا ده او بل کې دم دی او بل کې بلغم دی دا په تناسب مساویه سره چې موجودې وي دا اخلاق اربعه ورته وایي د سړی جوړي او طبیعت سلیمي یو خلط په بل خلط باندې زیات شي لکه صفرا زیاته شي بلغم ته واوړي یا بلغم زیات شي صفرا ته راواوړي نو د دې نه حرارت پیدا شي دغه حرارت ته تبه وي ډېر مرضونه پیدا کېږي نو کله چې صفرا په بدن کې ډېره شي نو مرضونه ډېر پیدا شي دا پوخانو سنداسیانو او پوخانو حکیمانو به دته بیا جار د سکمونیا ورته نو بس چې وبه خور یو څو دستونه به وشو نه هغه صفرا به
په هغه جاړو کې وه، په هغه دستونو کې ووته په سبب د خوراک د سکمونیات. نو اوس د دې سکمونیا ملزومه ده او نبات دی، او دا اسهال د صفرا د دې سره لازم دی، خو دا لزوم په خارج کې دی او معلومیږي په ایمان النظر سره او په ډېرو تجربو سره. لکه چې یو سړی د سکمونیا جاړ یو ورځ وخوري، معده یې ډېره سخته وي، لږه یې وخوري نو ونه بېږي. بله ورځ تجربه کوي چې راځه زیاتې به یې کړم، نو 3-4 ګولۍ په یو ځای وخوري نو بس ښه وبېږي. نو ده ته دا پته ولګي چې سکمونیا ملزومه ده او اسهال صفرا ورسره لازم دي، خو دغه لزوم چې دی په وجود خارجي کې دی. سکمونیا چې په خارج کې موجوده شي نو انفکاک د اسهال صفرا په خارج کې نه کېږي، لیکن په ذهن کې دا لزوم نشته. ولې کوي؟ د چا چې تصور د سکمونیا په ذهن کې کولی نو په ده به دستونه لګېده. بس خو چې د سکمونیا تصور یې کولی نو دلته وبایده. نو بیا که په یو تصور سره نه بایده نو په دویم خو سره به خامخا بایده که تجربه وکړي. دا مثال د دې د افتراق د لزوم خارجي ذهني ته ماده افتراقي شوه. بس 3 مادې جوړې شوې که نه، نو د لزوم خارجي د ذهني په منځ کې نسبت خصوص مطلق وجه شو که نه. اوس والنسب بین الدلالات الثلاثه، غرض شارح صاحب د دې عبارت نه دا دی چې د دې دلالات ثلاثه په منځ کې چې مطابقي او تضمني او التزامي دي نسبتونه بیانوي په اعتبار د تلازم فی الوجود سره. د دلالات ثلاثه په منځ کې نسبتونه بیانوي په اعتبار د تلازم فی الوجود سره، چې هر یو د دلالات ثلاثه موجود شي نو وجود د اخرین به سره لازمي که به نه وي. د بیان رسوب کوي په مابین د دلالات ثلاثه کې په حسب د تحقق او د وجود سره، چې د کومو دلالاتو به د کومو سره تلازم فی الوجود وي یا به تلازم فی الوجود نه وي، او تلازم فی التحقق وي یا به تلازم فی التحقق نه وي. دغه نسبتونه بیانوي. نو نسبتونه په مابین د دلالات ثلاثه کې به اعتبار تحقق و عدم التحقق، د یو دلالت سره به بل متحقق کېږي یا به نه متحقق کېږي، یا به سره بل موجودېږي یا به نه موجودېږي. په مثال واحده کې دا نسبتونه ټول شپږ دي. په دې شپږو کې 2 نسبتونه د شپږو نه د استلزام دي چې وجود د یو مستلزمي بل لره، او 4 د عدم استلزام دي چې وجود د یو مستلزم نه وجود د بل لره. اوس راځه درته وایم د مطابقي نسبت د تضمني نسبت چې مطابقي ته وایي او د التزامي نسبت چې مطابقي ته وایي، دا دواړه نسبتونه د لزوم دي. سمعنا كلما تحقق التضمني في مثال تحقق المطابقي، وكلما تحقق الالتزامي في مثال تحقق المطابقي. دا یو ځل تضمني رواله مطابقي ته نسبت او بل ځل تضمني رواله مطابقي ته نسبت وکړه. دا دوه د استلزام دي. سمعنا كلما تحقق التضمني في مثال، چرته چې متحقق شي تضمني په یو مثال تحقق المطابقي في ذلك المثال، دا د استلزام شو. كلما تحقق الالتزامي في مثال،
التزامي په یو مثال کې متحقق شي يتحقق المطابقي في ذلك المثال نسبت تضمني مطابقي ته د استلزام او نسبت التزامي مطابقي ته د استلزام ولې ذکر تضمني او التزامي دا مستلزمين دي وضع لها او وضع مستلزمه لها مطابقي لها تضمني دلالت تلفظ دي په جز د موضوع له نو چاته چې دلالت په جز د موضوع له وي نو دلالت په موضوع له خامخا نو دلالت په جز د موضوع له باندې تضمني شو او دلالت په موضوع له باندې مطابقي شو دارنګه چرته چې دلالت په خارج لازم د موضوع له دا خارج لازم د موضوع له چې ویني موضوع له به سره خامخا د دلالت په د خارج لازم د موضوع له مطابقي شو په عین موضوع له سره مطابقي شو په د خارج لازم من التزامي شو او لا خارج خو لازم د موضوع له موضوع له باندې مطابقي شو لکه لفظ د انسان چې موضوع ده دلالت د عامې چې په بصر والی دا التزامي دی التزامي دلالت د لفظ په لازم د موضوع له به خامخا د دلالت د لفظ د عامې په عدم مضافه الی البصر مطابقي دی په بصر باندې التزامي دی اوس چې چېرته دا التزامي راغی په دې مثال کې نو مطابقي سره شته ولې لکه تضمني دلالت د لفظ په جز د موضوع له او چېرته چې جز د موضوع له وي موضوع له به سره دغه موضوع له مطابقي دی دارنګه دلالت د لفظ په جز د موضوع له دا تضمني دی دا جز څوک دی د چا جز دی د موضوع له دی د موضوع له به سره خامخا یا مطابقي دی ځکه تضمني او التزامي هر یو چې دی مطابقي ته اخلي نو نسبت د استلزام دی کلما وجد التضمني وجد المطابقي كلما وجد الالتزامي وجد المطابقي یو دلیل پیدا ویلې یو دلیل تمیر صحیح سند ویلې په استلزام باندې وسیله جوړو والنسب بين الدلالات الثلاثه باللزوم نسب ما بين الدلالات الثلاثه کې باللزوم فلزوم سره وعدم اللزوم باعتبار مقایسه كل منهما چې په اعتبار د مقایسې د هر یو سره والی للاخر د هر یو مقایسه د وجود بل څوک یا د عدم وجود بل څوک نو منحصره فی سته نو دا منحصر دی په شپږو نه فتضمن والالتزام تضمنی او د التزامي د طرف نه چوالو نسبت مطابقی ته د استلزام دی یعنی تضمنی او التزامي مستلزم دی مطابقی لره په کوم مثال کې چې متحقق شي تضمنی او التزامي نو متحقق کېږي به مطابقي دا ولې هلکه ولأنهما يستلزمان الوضع لکه دا تضمنی او التزامي مستلزم دی وضع لره تضمنی التزامي ملزوم دی او وضع سره لازمه ده وهو دا وضع يستلزم للمطابقة مستلزم دی مطابقی ده لکه دا قانون دی چې مستلزم د شی مستلزمي دغه شي ده تضمنی التزامي مستلزم دی وضع لره او وضع مستلزمه له مطابقی لره مستلزم د شی مستلزم لذلك الشيء تضمنی التزامي مستلزم شو مطابقی لره څنګه تضمنی التزامي دا وضع لره مستلزم یعنی دا دواړه ملزوم دی وضع او سره لازم تعریف نه معلومیږي تضمنی څه ته وایي دلالت د لفظ
والجز د موضوع له چې جز د موضوع له دی نو موضوع له به پکې وي که نه مطابقي نه او التزامي دلالت د لفظ په خارج لازم نه دا لازم د چا دی خو د موضوع له دی که نه دقه دی چې لازم د موضوع له دی موضوع له به ورسره وي که نه موضوع له مطابقي دی د تلزموني التزامي ملزوم دي وضع سره لازمه دا وضع بیا ملزومه ده او مطابقي سره لازم دي دا قانون دی چې لازم د لازم د شی لازم د دغه شي ده چې مطابقي لازم شو وضع سره وضع لازمه شوه د تلزموني التزامي سره دا مطابقي لازم شو د تلزموني التزامي سره چرته چې تلزموني التزامي وي مطابقي به پکې وي ځکه چې دا مطابقي تلزموني جز شو او جز بې کوله نه وي د تحقق د جز په یو مثال کې مستلزم د تحقق د کل نه او التزامي خو تحقق د لازم دی او تحقق د لازم مستلزم د تحقق د ملزوم نه ځکه لازم دی ملزوم نه هغه ملزومي مطابقي ځکه چې دا دواړه یستلزم الوضع مستلزم دی وضع لره او هو دا وضع یستلزم للمطابقه نو دې دا نتیجه ورکړه که مدعا به دلته کې داسې کېږي چې تلزموني او التزامي مستلزم لمطابقي لره دا د مدعا شوه ولې لأنهما یستلزمان الوضع قیاس اقتراني دی دا مستلزم دی وضع لره او الوضع اوس کبرا دی والوضع یستلزم المطابقه نو نتیجه دا ورکړه چې تلزموني او التزامي مستلزم لمطابقي لره وهو ظاهر ودا خبره ظاهره ده دا دلیل ظاهر دی په دې باندې بعض خلکو قدیمو له دا دلیل ویلی هغه بدل کړی هغه هم ښه دلیل وایي دا تلزموني او التزامي مستلزم لمطابقي لره دا ولې لأنهما تابعان لکه دا تلزموني التزامي تابعين د مطابقي والتابع من حيث انه تابع چې په دې حیثیت سره والي چې تابع لا يوجد بدون المتبوع نه موجودي بلا متبوع والتزموني التزامي مستلزم لمطابقي له ولي لا مدعاش ولي لأنهما تابعان لکه دا تلزموني التزامي تابعين لمطابقي والتابع من حيث انه تابع لا يوجد بدون المتبوع التابع چې په دې حیثیت سره والي چې تابع دی نه موجودي بلا متبوع نه وجود د تابع دلالت په وجود د متبوع کوي د تلزموني او د التزامي وجود دلالت کوي په وجود د مطابقي خارج کې د تخیمي یو شی متبوع یا بل تابع وجود د متبوع دلالت کوي په وجود د تابع تابع چې من حيث انه تابع واخر لا يوجد بدون المتبوع لکه خدا او ورکه بچی د خدي لا خدا متبوع لا ورکه بچی تابع دی چې چرته ورکه بچی نو دا دلالت په وجود د مور کوي چې مور به خدمت کوي ځکه چې د تابع دی امور متبوع ده تابع من حيث انه تابع لا يوجد بدون المتبوع وجود متبوع دلالت کوي په وجود تابع باندې دا داسې دلالت دی لکه قبیلې د دلالت اثر نه په مؤثر دا تابع اثر دی او متبوع مؤثر دی او اثر دلالت مؤثر کوي دا تلزموني او التزامي دا تابعين لمطابقي او تابع چې په دې حیثیت سره والي چې تابع دی نو لا يوجد بدون المتبوع دا قیاس شو یو قسم چې تلزموني او التزامي لا يوجدان بدون المطابقي
دی نه موجودېږي بې له مطابقي نه چېرته چې تضمني التزامي مطابقي به وي ولې هلکه دا په نمه قیاس اقتراني سره ثابت دا مدا لأنهما تابعان ځکه چې دا دواړه تابع دي دا دواړه تابع دي والتابع من حيث أنه تابع لا يوجد بدون المتبوع دا کبرا شو نتیجه دا ورکړه چې والتضمني والالتزامي لا يوجدان بدون کله تضمني التزامي تابعين مطابقي صغرا او تابع چې په دې حیثیت سره والی چې تابع دي نه موجودېږي بې د مطبوع نتیجه دا ورکړه چې تضمني التزامي نه موجودېږي بې د مطابقي نو چېرته چې تضمني التزامي مطابقي وي هلکه دا څنګه تابعین دي کبرا بدیهي دی او صغرا نظري تابع من حيث انه تابع لا يوجد بدون المتبوع ولې ځکه دا تابع اثر او متبوع مؤثر او اثر دلالت کوي په وجود د مؤثر خو صغرا نظري دی چې لأنهما تابعان تضمن التزامي تابعین دي ځکه دا ولې تابعین دا تعریف نه معلومي ځکه تضمني څه ته ویلی شي دلالت تلفظ په جز موضوع له او التزامي څه ته وایي دلالت تلفظ په خارج لازم د موضوع له تضمني موږ هغې ته وایي چې فهم د جزي په ضمن د کل کې او التزامي څه ته وایي فهم د لازم په تبع د ملزوم ته دا تابعیت معنا ده کنه په تعریف کې تابعیت ماخوذ ده تضمني موږ څه ته فهم د جز فی ضمن فهم الکل التزامي څه ته فهم د لازم فی ضمن فهم الملزوم دا کله تابعیت معنا ده دا دلیل په قدیم العیل راځه والمطابقه وصورت دو نسبتونه د استلزام بیان شو تنور بیا د عدم استلزام څنګه د دې مطابقي نسبت په یو ځل واخلي تضمني ته بیا به دغه پیره د دې مطابقي نسبت واخلي التزامي ته نو دوه بدل سره شي د مطابقي نسبت چې تضمني ته اخلي د عدم استلزام دی او دارنګه د دې مطابقي نسبت چې التزامي ته اخلي هم د عدم استلزام دی څنګه مطابقي به موجودي او تضمني به ورسره نه په یو مثال دارنګه مطابقي به موجودي په یو مثال او التزامي به نه د مطابقي نسبت د هر یو د دې دواړو د عدم استلزام دا دوه نسبتونه یو نسبت ته مطابقي تضمني ته او بل نسبت ته مطابقي التزامي ته دا دوه د عدم استلزام هلکه دا څنګه د عدم استلزام دلیل به پرې ووایو چې مطابقي به په یو مثال کې وي او تضمني به نه دا به څنګه دا به داسې یو مثال یو لفظ دی موضوع دی د پاره د معنا بسیط او لفظ موضوع دی د پاره د معنا بسیط او نه ولا لازم شته نه ولا جز دا جایز ده کمرات د لازم نه لازمي بیان بالمعنى الاخص دي لکه دغه معتبر دی د مخکې ویلي یو لفظ دی چې دی به موضوع د فرض معنا بسیط او لازمي بیان بالمعنى الاخص به ولرنه یو معتبر په التزام کې بیان اخص په دقه ځای کې مطابقي موجود شو بې د تضمني او د التزامي په خارج کې به مثال څنګه لکه لفظ الله وذا شعر لپاره د ذاتي بسیطه جز ولري نشته او لازم بیان بالمعنى الاخص ولرم نشته
چې موږ تصور د لفظ د الله وکړو په تصور د الله سره د هغه شي تصور راشي انتقاق یې ونشي د خدای تعالی جل علی شانه تصور موږ په ذهن کې کوو منفق د جميع الاشیاء دغه ځای کې د لفظ د الله موضوع د لپاره معنا بسيطي او لازمي بیان بالمعنى الاخص ولا نشته معتبر په دلالت ځاني کې بیان اخص دا دلالت د لفظ د الله په دغه معنا بسيطي چې ذاتي بسيطه ده بالمطابقه ده دغه مطابقي دلالت د لفظ په تمام موضوع له بسيطه کې مرکه او تضمني التزامي وسره نشته ولې تضمني ذکر نشته چې معنا بسيطه ده هغه دلالت على الجزء فهم الجزء في ضمن فهم الكلي ازلته کې معنا مطابقي بسيطه تضمني ذکر التزامي ولا نشته ولې ځکه د خدای له ذات سره د لازم بیان بالمعنى الاخص نشته چې باغی دلالت کینو بیان عام بیان خل بیان اخص نشته معتبر په التزام کې بیان اخص دا هغه ماده مې د توخه چې مطابقي مستلزم نه دی تضمني لره مطابقي مستلزم نه دی التزامي دا د ادب استدلال لأنه قد يكون اللفظ موضوعا لمعنى بسيط كالنقطة دا مثال خود لکه لفظ با موضوعي د پاره معنى بسيط كالنقطة دا لفظ د نقطې واضح و د کله د پاره معنى بسيط چې هغه یو ټکی دی تقسیم نه قبلې نقطه څه وایي کته چې په کلام یو ټکی بسيط کی هغه ټکی بسيط دی نقطه دغه ټکی ته وایي دا نقطه یو نقطه محققه ده ابله موهومه ده دا ټکی چې تاو کو وسکاري دا نقطه محققه ده اګه دا ټکی نه وي نو دې ټکی هغه ځای چې په دې جسم کې غیر منقسم ځای پروت دی هغه بیا نقطه محققه ده هغه نقطه موهومه ده دا لفظ د نقطې واضح و ذکر دې د ټکی بسيط ده په او لازمي بیان بالمعنى الاخص ولا نشته دا لفظ د نقطې چې ذکر شي نو دلالت په دغه ټکی بسيط کوي بالمطابقه او تضمني نشته ځکه معنا بسيطه او التزامي نشته ځکه د نقطې سره د معنا د نقطې سره لازمي بیان بالمعنى الاخص نشته كالنقطه فهو يدل عليه بالمطابقه دا نقطه دلالت کوي په دغه معنا بسيط لانه قد يكون اللفظ موضوعا لمعنى بسيط كالنقطه فهو يدل عليه دا نقطه دلالت په دغه معنا بسيط کوي بالمطابقه ولا تضمن ولا تسلم ولا تضمن كما نبي وذا سلام له ولا تستلزم الالتزام او دا مطابقي مستلزم نه الالتزامي لره اذن هم دارن وللجواز لفاظ جواز دې خبره چې الله يكون للمسمى نبي مسمى لنا لازم بين بالمعنى الاخص لازم يبين بالمعنى الاخص یو لفظ یا به موضوعي د پاره معنا مرکب یا به موضوعي د پاره معنا بسيط خو لازم ذهني بیان بالمعنى الاخص بوله نه دا لفظ چې ذکر شي په دغه خپل معنا موضوع له باندې مطابقي ده او تضمنيه دلالت کوي بالمطابقه او لازم نه کوي ځکه لازم ولا رشتنه لازم بیان بالمعنى الاخص ولا دقه ځکه دا مطابقي مستلزم نشي التزام مثال لتخيم لکه لفظ انسان واضح و ذکر لی لپاره د حیوان ناطق او لازم ذهني بیان بالمعنى الاخص ولا نشته
که قابل العلم صنعت الكتابت دی خدا لازم باللزوم البین بالمعنى العام دی او دی بین اخص معتبر دی نو دا لفظ د انسان چې ذکر شي نو دلالت دې تمام معنا موضوع له من بالمطابقه کوي او په ضمن کې په جز باندې بالتضمن کوي او التزامي نشته ولې ځکه چې لازمي بیان بالمعنى الاخص نه لري او په التزامي کې دغه شرط دغه کې مطابقي موجود شو به د التزامي اکتره ته وای چې انسان خود دلالت په قابل العلم صنعت الكتابت کوي اداب الالتزام دې زم د هغه سړي پنځه دې په التزامي کې بیان عام وي نو خو بیان اخص چت وي دا لازمي بیان د معنا اخص نشته نو دا مثال د مطابقي شو به د التزامي مطابقي موجود شو به د التزامي جواز الا يكون للمسمى لازم بالمعنى الاخص بين بالمعنى الاخص وحينئذ يتحقق المطابقة للالتزام اذا فيتحقق المطابقة للالتزام دا خلاص وذو نسبتنا فاتي اغم دا عدم استلزامي اغسل چې تزموني او پلي التزامي دا او بیا التزامي او پلي مطابقي دا تزموني او پلا التزامي دا بیا التزامي او پلا تزموني دا د دې تزموني د التزامي په منځ کې د جانبینو نسبت د عدم استلزام دی نسبت برابر شو دو د استلزام او څلور د عدم استلزام اوس څنګه تزموني پلم التزامي تزموني موجودي کې بي استلزامي بیا التزامي پلم تزموني تا او تزموني موجودي کې بي التزامي موجودي کې بي دا څنګه چې تزموني موجود او التزامي نه دا به څنګه لکه چې یو لفظ یا موضوع د پاز معنا مرکب او لازمي ذهني بین بالمعنى الاخص ولرنه دا د قزاړه مثال کې موجود شوی دی لکه لفظ د انسان واضح و ذکر لري د پاره د حیوان ناطق مجموعه او لازمي ذهني بین بالمعنى الاخص ولرنه دا دلالت د لفظ د انسان په دې مجموع المعنى باندې مطابقي دي او په ضمن کې یوازې په حیوان په ناطق تضمني دي او لازم نشته په معنا خاصه دلته کې تضمني موجود شو به د استدلال اوس د التزامي له طرف نه تضمني ته د عدم استلزام مثال خیم په یو دلالت کې په یو مثال کې دلالت التزامي موجودي او دا موجودي بل تضمني تضمني مثلا دا به څنګه چې یو لفظ دی د موضوع د پاره معنا بسيط لفظ دی موضوع د پاره معنا بسيط او لازمي ذهني بین بالمعنى الاخص ولا رشته د دلالت د لفظ په دغه معنا بسيطه مطابقي دي او دې کې تضمني نشته د معنا بسيط او لازمي ذهني بین بالمعنى الاخص ولا رشته د دلالت په غیر التزامي دی دغه د التزامي موجود شو مثال به شي دغه دلالت العام على البصر کی جوړي دا لفظ د عامي واضح و ذکر له د پاره د ادم خدا ادم مضاف الى البصر بصر پکې داخل نه دی دا ادم د پاره چې مشروط به شرط البصر دی عامي معنا سره ادم البصر دا ادم مضاف ته بصر دې کې یو تاکید یو بل قید دی دا تاکید نسبت العام نسبت العدم الى البصر معتبر دی په مفهوم دا عامي
نسبت دا تأکید ورته وایي. قید خارج دی، دا بصر خارج دی د مفهوم د عامې، د مفهوم د عامې بسیط دی. ولې د دې د عامې ترجمه او تعریف چې موږ کوو نو څنګه کوو؟ عدم البصر اما من شانه ان یکون بصیرا. دا عدم دلته کې مضاف دی بصر، په مفهوم د عامې کې عدم مضاف دی بصر. نو که داسې چلو شي چې دا عدم یو جز د مفهوم د عامې شي او بصر بل جز د مفهوم د عامې شي، دا مضاف مضاف الیه دواړه داخل شي په مفهوم د عامې کې، بیا خو مفهوم د عامې مرکب شي. د دلالت په مجموعه باندې مطابقي شي، په یو یو جز به تضمني شي، یا خو دې کې التزامي نه راځي او که الله یا تضمني دلالت عامې په بصر، دا خو مثال د التزامي ښه. نو کاروي داسې نه ده چې دا لفظ د عامې واضح و ذکر دی لپاره د عدم البصر د عدم مضافه الی البصر، د عدم بصر دواړه جزئي د مفهوم د عامې نه دي مولا که شي، بیا دلالت په دې مجموعه عدم البصر باندې مطابقي دی او په یو یو جز بیا تضمني دی، بیا دلالت عامې په بصر تضمني دی، بیا به التزامي کوم دی. خو داسې نه ده، ځکه که لفظ د عامې موضوع لپاره دې مفهوم مرکب شي چې عدم البصر دی، عدم بصر پکې دواړه داخل شي، دا اعمال د حقیقت نه د بیا عامې او بصر دواړه جزئین شي. چې جزئین شي نو کوم شی چې جز د مفهومي نو هغه جز د مصداق وي، بیا به د مصداق د اعما خدکو شي نه عامې او بصر جز شي. نو فیکون الاعما بصیرا، نو په اعما خدکو شي کې به عامې او بصر دواړه جمع شي. نو فلهذا لدې وجنه منطقیان وسوي چې د مفهوم لفظ د عامې چې واضح و ذکر دی د پاره د عدم البصر د دې اضافت دی، د عدم مضاف دی بصر ته په مفهوم د عامې. په دې اضافت کې یو تأکید دی بل قید دی. تأکید څه ته وایي؟ قید څه ته وایي؟ دا تأکید وایي نسبت المضاف الى المضاف الیه، د مضاف دا نسبت مضاف الیه، دا نسبت د عدم بصر دې ته تأکید، او قید وایي دی خود مضاف الیه ته چې بصر. نو دا په دې مفهوم کې دا تأکید داخل دی او قید خارج دی. په دې عدم البصر کې دا عدم مرعي دی په مفهوم د عامې کې، اضافت د دې عدم مرعي دی بصر، خو خود بصر نه خارج دی، دا کې مضاف الیه خارج دی. نسبت مضاف الی المضاف الیه معتبر دی او دا خود مضاف الیه خارج دی، شرط تحقق د عامې دی، خارج دی د حقیقت العالی. شرط ته وایي موقوف علیه د شی او خارج د شي، د جز نه دی وایي. چې امر دارنګې شو نو اوس دا دلالت د عامې په بصر باندې د خپله معنا موضوع له بسیطه شو، هغه عدم مضافه الی البصر شو. د دې موضوع شو د پاره معنا بسیط چې هغه عدم مضافه الی البصر دی، بصر ته خارج دی، خو لازم دی په لزوم ذهني سره. دا دلالت د عامې په بصر باندې دلالت التزامي دی او لزومي ذهني بیان بالمعنى الاخص پکې شته چې نفس تصور د مفهوم د عامې کاینو بصر سره په ذهن کې علی الفور راځي او عقل جذب دي، نو دلالت هغه موجود شو، التزامي موجود شو او بیر تضمني نه موجود شو. ولې؟ که دلالت تضمني دلته چې هغه معنا موجود له د عامې بسیطه ده که نه، هغه عدم مضافه الی البصر دی، بصر نه خارج دی. شرط تحقق د عامې دی او جز نه دی. مسله پوه شوئ؟ دقه مثال شو چې یو لفظ با چې هغه باید موجودېږي، التزامي به موجودېږي بې د مطابقت.
دا مثال دی په دلالة العام علی البصر. یو لفظ دی دی به موضوعي د پاره د معنا بسیطي او لازم بیان بالمعنى الاخص بولري. د دلالت د لفظ په دغه خارج لازم د معنا موضوع له دا به التزامي وي، ځکه شرط التزامي پکې موجود او تضمني نشته ځکه چې معنا بسیطه ده، نو التزامي موجود شو بې د تضمني. او مثال یې کدلالة العام علی البصر. بس استلزامات مې درته ټول خلاص. وحينئذ يتحقق المطابقة للالتزام. وإذن دقه دې کې متحقق شو. وحينئذ يتحقق المطابقة. وإذن هم دارنګي ولا تستلزم الاستلزام أيضا لجواز ألا يكون للمسمى لازم بين بالمعنى الأخص. وحينئذ يتحقق المطابقة للالتزام. وأيضا بالدليل لو كانت المطابقة مستلزمة للالتزام كمطابقي مستلزم شي التزامي لرا، إن مطابقي مستلزم للالتزامي لرا، فدي دليل وي دا عدم استلزام صورت. لكان كل ما تعقلنا شيئا چرته چې موږ تعقل یو شی وکړو تعقلنا معه شيئا آخر بیا به دې سره د بل شي تعقل وکړو. اوليس كذلك دا ضروري نه ده چې چرته موږ تعقل له معنا کوو دې سره تعقل شي آخر کوو. ضرورت أن نتصور كثيرا من الأشياء من تصور د ډیرو اشیاء کو مع الظهور عن سائر اغیاره. دې دلیل په دې پیش کو چې مطابقي مستلزم نه دی التزامي لره. دا ولی چرته مطابقي مستلزم شي التزامي لره چې موږ تصور د معنا مطابقي دی او لفظ کو نو بیا به تصور د شی اخر سره او دا نه دی ضروري. دیر کله موږ تعقل له یو شي کوو تعقل له شي اخر نه کوو. دا ته امام رد کو والامام قال دی هغه وایي د هر مطابقي سره التزامي لازم دی. که التزامي دلالت د لفظ دی په خارج لازم یو شی د خارج لازم نه خالي کیږي. ولی د هر شي ته هر شي کې ثبوت ته شیخ په نفس ته ضروری دی او سلب الغیریت سره لازم دی. دلالت دغه لفظ په خپل معنا موضوع له دا مطابقي دی او سلب الغیریت سره لازم دی. نو دلالت په سلب الغیریت من التزامي دی. لکه دا لفظ د انسان په دلالت په خپل معنا موضوع له چې حیوان ناطق دی بالمطابقه او لدې سره سلب الغیریت لازم دی چې دا انسان دی او غیر نه دی. دا دلالت التزامي شو. زمونږ د تحقیق مذهب خدا دی چې مطابقي مستلزم نه دی التزامي ده. لکه صفت نسبتونو هغه بیان شو دوه د استلزام دي تضمني او التزامي مطابق او څلور د عدم استلزام دي. مطابقي مستلزم نه تضمني لره او مطابقي مستلزم نه التزامي لره. دا التزامي او تضمني کې د جانبین او د نسبتونه د عدم استلزام جمع بیان. خو څه امام دې پکې دا وایي چې مطابقي مستلزم د التزامي ده. په دنیا کې داسې دلالت نشته چې مطابقي وي او التزامي ورسره نه وي. لا خدای وهله لزومي اخذ نه معتبره عام معتبره. وینو چېرته چې موږ تصور دی او معنا موضوع له د لفظ کوو د دلالت په خپل معنا موضوع له مطابقي دی او په سلب الغیریت د دلالت التزامي. د دې شارح سے پاغره دو وی مطابقی مستلزم نه التزامی لره
کشي نو چېرته چې موږ یو تصور د یو شي کوو نو بیا به تصور د اغیار ورسره کوو نو دلالت ته به په خپلې معنا موضوع له مطابقي او په سل د اغیارو باندې دا به التزامي او دا خبره نه ده ضروري ځکه د دې قائل امام رازي دی هغه وایي مطابقي به د التزامي نه موجودېږي ولې ادنا مرتبه داره چې د هر شي سره یو خپل لازمي خاص به وي خو که هغه نه نو لازمي عام به ورسره خامخی چې هغه سل د غیریت د هر شي سره لازم دی دا دلالت دی لفظ په سلب الغیریت باندې په خپل معنا موضوع له به مطابقي او په سلب الغیریت په التزامي د امام قال دی او دی ولې دا کول کوي د مذهب بیان ویل ان لكل ماهیت لازما بینا هر ماهیت له لازمي بیان دی واقله اقل مرتبه دار چې انها ليس بها خو د مذهب مختار غوره شارح نه دی د مذهب نقل کرت وجيب او جواب کړی شی دی چې بأن كون المعنى ليس غيره کېدل د معنا مطابقي ليس غيره چې د معنا مطابقي د دې لفظ نه ده غیر لازم بين بالمعنى العام دا لازم بين بالمعنى العام دی یعنی دلالت د لفظ په خپل معنا موضوع له چې مطابقي دی او په سلب الغیریت کې التزامي دی لدې کې هغه لزوم ذهني بين بالمعنى العام دی او دا منطقيان معتبر کړي نه دي والمعتبر في الدلاله معتبر په دلالت التزامي کې هو المعنى الاخص يعرف وش فديرت معتبر په دلالت التزامي کې لزوم بين المعنى الاخص او دلالت د لفظ په خپل معنا موضوع له مطابقي او لازم سره سلب الغیریت دا سلب الغیریت د دې معنا موضوع له سره لازم دی خپل لزوم عام سره او دا معتبر دی التزامي او کوم چې معتبر دی هغه لزوم خاص دی هغه شتانه نه دا دلالت نشو دایره د کو شارع سے چارت کرو دا رد دی شارع نقل بدی میزان بدی امام رازی چارت کرو دا قول نقل رد کیلا پر رد کرو نقل کا بدی میزان اول د امام رازی دی طرف نه جواب کوي که امام رازی م ډېر لوی سړی دی نو ولې خړو فانت خبيرون سره د امام رازي دی طرف نه جواب کوي وایي ته خبردار چې معتبر عند الامام هو المعنى الاعم ولا الاخص او کنه دا خو د مذهب دی که دا خو اختلافي مسله ده څوک په دلالت التزامي کې لزومي اخص وایي دا دلالت په سلب الغیریت باندې دا التزامي نه وایي لكن د امام مذهب په التزامي کې شرط لزومي عام دی انا لا عم مثال ده لپاره دي کړ له خدای مستقل سره چا تابع خو نه ما مرادي لوي سره د لزوم عام معتبر او دلالت تلفظ په سلب الغیریت باندې دي کې لزوم ذهني بیان بالمعنى العام شته چې موږ تصور د معنا موضوع له د لفظ کو او تصور د غیر مسلو په ذهن کې جمع کو عقل بیا جزم باللزوم کوي اهم معنا شته او د معتبر په دلالت التزامي کې اهم وي نو ځکه د هر مطابقي مستلزم و التزامي ده وانت خبير بأن المعتبر عند الامام هو المعنى العام ولا الاخص فيكون المطابقه مستلزما الالتزام عنده وذل التزامني الالتزامي په منځ کې لجانبين نسبت بیانې وی هر چې التزامني التزامي فلا تلازم بينهما الجانبين لپاره تلازم نشي دا ما اوس مخکې بیان کړ دا وسره تزامني مستلزم نه التزامي لره او التزامي مستلزم نه التزامي دا ټول نسبتونه هم د استلزام دا اول لکه
دلیل د عدم استلزام پیش کړي لأنه يجوز جائزه الا يكون للمسمى المركب ندي معنى موجود له مركب لا لازم فيصدق التضمن عن الالتزام يعني یو لفظ به چې موضوع به د پاره معنی مرکب او لازم ذهني بين بالمعنى الاخص بولل دلالت د لفظ په دغه معنی مرکب مطابق کړي او په ضمن کې په جز تضمني دي او لازم بين ولنشته دلته کې تضمني موجود شو به دي ځان دغه دلالت د انسان چې موضوع لپاره د حیوان ناطق دلالت په مجموع حیوان ناطق مطابق کړي او په ضمن کې دلالت په حیوان فقط او په ناطق فقط تضمني او التزامي په معنا د بیان اخص نشته که چا مثال خو له قابل نه داخله بیان اخص مثال نه داخله عام بیان اخص نشته څوک چې په دلالت التزامي کې بیان اخص شرط وي دا اق خلق تضمني بیا مستلزم نه وي التزامي نه او چې څوک بیان عام وي نو بیا هر تضمني هم مستلزم وي مطابق کړي وکذا يجوز التزامي د طرف نه نسبت عدم استلزام جوړي جائز ده چې وی دي مسمى بسيط ده جائز ده ان يكون للمسمى البسيط چې وی دي مسمى بسيط ده چې وی دي مسمى بسيطه جائز ده ان يكون المسمى البسيط چې وی دي معنا موضوع له بسيطه تدي ملزوما دا معنا بسيطه دي ملزوما لما ده هغه شي سره يلزم من فهمه چې لازمي د فهم د معنا موضوع له فهمه فهم د دغه خارج یو لفظ چې موضوع د لپاره د معنا بسيط او دا معنا بسيطه ملزومه ده او د دې لپاره لازمي بیان بالمعنى الاخص په دې معنا سره چې دغه معنا بسيط تصور ته کې دا فهم تراوي دغه لازم فهم چې على الفور راځي دلالت د لفظ په دغه معنا بسيطه مطابق شو او تضمني نشته دغه معنا بسيط او التزامي شته ولي دا فهم د معنا بسيط چې مستلزم د فهم دغه خارج لره دا استلزام د فهم کو معنا د لزومي بیان بالمعنى الاخص او دا شرط التزام موجود ده الالتزامي موجود شو بيه التزامي لو فينفك الالتزام عن التزامن فدي بين ورباس کو كان فانا خميوي لا فانا جاتي او السرور وخلاص كمين طبعا كده الامير بكجران